غني بابا مونږ ته یو دوه خبرې کول غواړي چې ډېرې قیمتي دي او قیمتي به ولې نه، ځکه چې دا خبرې غني خان ته چا کړي؟ د غني بابا جانان کړي. نو غني خان وایي چې نن مې ماته جانان وکړې دوه خبرې د مستۍ، د فقیر کچکول کې ګوره ملغلرې د مستۍ، چې زورو که جمالو ما یې سر په خپو کې کېښود، چې بزت ګرځېدمه لره لره د مستۍ، او د فراق سلو سدوله یو لمحه د دیدن بس دی، د غم زر کاله ایری کې یو بسره د مستۍ. غني خان د غني بابا جانان یو ډېره بهترینه نسخه وښوله. سو نن مې ماته جانان وکړې دوه خبرې د مستۍ. غني خان وایي چې ماته نن زما جانان دوه خبرې الهام کړې. الهام متذکر هم چې د غني بابا جانان الله دی، او غني بابا همیشه د پاره د الله سره فراز او نیازي. نو غني بابا هم خبرې کوي او الله ورسره هم خبرې کوي. نو الله ورته دوه خبرې د مستۍ وکړې. مستۍ د کمی مستۍ داغه مستۍ کمی مستۍ لچی زوال ناراضي، او هغه مستی صدا د الله تعالی تعلق دی، ځکه چې الله بادشاہ دی د ټولو کائناتو، او چې څوک د الله سره تعلق جوړ کی نو دی به هم لکه رحمان بابا چې وایي کنه چې څه تعجب دی که تمام جهان زما شو، چې بادشاہ د درس جهان مې دی موندلې. نو څوک چې د الله شي د الله هر څیز داغه شي، دی خلیفه شي د الله. مستی ده هر سیز بیا ده خبر منی. نو غنی خان ته د غنی بابا جانان یعنی الله وی چې د فقیر کچکول کې ګوره ملغلره د مستۍ. اے غنی خان ته د باچا خان مشره زوی تاج او تخت می هم تالا مقدر کړی دی، او د پښتنو د بادشاه په کور کې ما پیدا کړی. خو کوچر ته دغه نسبتونه اخلی نو بیا به زما تعلق نصیب نشي. ملغلره یعنی ملغلره سې دي د الله تعالی تعلق شو. نو کو زما تعلق غواړي ابدي مستی غواړي نو بیا بس چل کې ځان به ملنګ کې فقیر بشه کچکول برا واخلی. دا تخت او تاج او دا بادشاہی دا خانی دا نوابی به پرې دی، چې دا پرې دی نو بس زبستا شم، او زبدل یو داسې مستی در کما چې خلق به ورته حیران شي. بیا غني خان وایي د دې نه پس غني خان څه وایي چې زورو که جمالو ما یې سر په خپو کې کېښود، چې بزتې ګرځېدمه لرې لرې د مستۍ. د غني بابا د خپل جانان دغه د مستۍ دا دوه خبرې خوښې شوې. پوه شو چې ها اصل بادشاهي خو فقیري ده. اگر رحمان بابا وایي که نه چې یاره بادشاهي د ملنګانو په دعا شي، زه رحمان هله بادشاه شم چې ګدا شم. دا بادشاهي ملنګان چې چا د دعا وکړي د هغو نصیب شي. او رحمان بابا وایي چې زه چې یم زه هله بادشاه شوم چې ملنګ شوم، زه رحمان هله بادشاه شوم چې ګدا شم. نو بس د غني بابا د خپل جانان سره تعلق جوړ شو، او غني بابا او سره معاهده وکړله چې بالکل زبا تخت و تاج مال او ملک دا وانخلم، زما بس تخوخې. نو خبره جوړه شوه، ټیک شوه، تعلق د دواړو استوار شو. نو غني خان بیا وایي چې زورو که جمالو ما یې سر په خپو کې کېښود، چې بزتې ګرځېدمه لرې لرې د مستۍ. غني خان دلته خبره سوالیه پاتې کی چې را د کمې هستۍ نه چې به زه د مستۍ د وجې نه لرې لرې ګرځېدمه. یو انسان چې ځواني د سره هر رنګه طاقتي، د بادشاه زوی، د خان زوی، غټ خاني که نه، لوی علم ورسره، ښایسته حسن ورسره دی، هر څه ورسره دی، په هر څه پوره دی، مست دی، نو
په داسې وخت کې انسان د الله نه لري ګرځي، پته وته نه. خو غنی خان ته په ځوانۍ کې څنګه چې دی بالغ شو، بس د الله سره تعلق جوړ شو. دا خبره وتره الله سبحانه وتعالی په شروع شروع کې وکړې چې ګورې ملنګي اختیار کړه، کوما غواړې ځان به ملنګ کې. نو غنی خان هغې ته سر یعنی غاړه ورته کېښودله، او بیا غنی خان وایي چې عجیبه خبره ده، دا د ده زور دی او که ښایست دی، ما خو بالکل خپل سر د هغه پخپو کې کېښودو، اطاعت مې قبول کو، ما وی چې ته څه یم بس هغه به کوما، ستا بادشاہ نه دی خوښ، تا دا نه دی خوښه چې زه بادشاہ شم، زه د تاج او تخت او مال او ملک دا زه دې واخلم، زه دې مالک شم. نه زما نه دی خوښ، جانانې ورته وي زما نه دی خوښ. غنی خان ورته وي بالکل په قربان، ما هر څه پرېښودو، ربه فضل په موږ وکړه، موږ ساته د دې افته چرته غټ خرته پشاکا دا د سرو لالونو کته سفارش ورته دا وکړه، صیب زمونږ له بابا ته وایا پام کوه د دله خره غنی ونه وی پلاته. غنی خان بس هر څه ارتا وکړو، هر څه پرېښودو، د چا د وجې نه، د چا د پاره، د جانان د پاره. او د جانان د دغې خبرې په فلسفه پوه شو، ځکه چې تاج او تخت مال او ملک او هر نسبت د دې دنیا عرضی دی، او د الله تعالی تعلق چې دی لن فصام لها، دا بیا داسې رسۍ ده چې دا شلیږي نه، د الله تعالی تعلق چې دی، چا سره چې تعلق جوړ شو نو دا تعلق بیا ختمیږي نه. بعضې زمونږ د مولان او پیران صاحبان خبره کوي که نه چې ر پلانې ډېر لوی ولي و د بن اسرائیلو، یا د پلانې قام د پلانې قام، هغه ځان ته داوي ځان ته داوي الله سره غټ تعلق و، او بس ایک دم چې دی پلانت شو گمراه شو. زما عزتمندو، دا څوک چې گمراه کیږي دا د الله ولیان نه، دا د الله تعالی ضابطه نه ده، چې الله تعالی خپل نازولي خپل ولیان خپل مینان هغه گمراه کی. الله قرآن کې فرمایي کنه چې الله فرمایي الله ولی الذین آمنوا، زه خو تاسو ته یم کنه هر وخت دا آیت ته یم، الله وای زه د مینانو یعنی زه په مینانو باندې مین یم، په ما چې څوک مینی نو زه د دې ولی یم، زه د دې ولی یم، دا نه چې دا زما ولیان دي. دا ډېره غټه خبره الله وکړي. مثال په طور د پاکستان وزیر اعظم دی، زه ویم چې د پاکستان وزیر اعظم زما دوست دی، دا یو عامه خبره ده، خو چې د پاکستان وزیر اعظم وایي چېرا دا مولانا زما دوست دی، او دا ونه وایي چې زما دوست دی، بلکې دا وایي چې زه د ده دوست یم، زه د ده یار یم، نو خلکو ته پته ولګي چې ها د مولانا چې څه پکارېږي، نو بس وایي د پاکستان وزیر اعظم د ده یار دی، د ده دوست دی. نو چې الله تعالی د چا ولی شي، الله تعالی د چا یار شي او دوست شي، دا هغه څه کمی شو. زما عزتمندو، غنی خان وای چې زور وکړو جمالو ما یې سر په پو کې کېښود. غنی خان په دغې خبره پوه شو او دنیا یې پرېښودله، او الله ته یې وایي چې بس زه تا اخلم، ستا غیر نه اخلم، غیر ستا چې غیري نه اخلم، صرف تا اخلم. نو غنی خان وایي چې یاره دا څنګه چل وشو، زه خو به د ده نه لرې لرې ګرځېدم د مستۍ د وجې نه، او اوس مې والا سر په خپو کې کېښودو چې دا څه زور و او که جمال و، یعنی دا ده په ما باندې زبردستي وکړه که نه، دا د ده حسن زه لیونی کړم، او زه د الله تعالی په اطاعت باندې مجبوره شوم، او د الله تعالی سره په مینه کولو باندې زه مجبوره شوم. نو زما عزتمندو، الله تعالی زور نه دی کړی، په زور زړونه نشي ګټل، پښتو کې کنه چې په زور کلی نه کیږي، دا د الله تعالی حسن و. او غنی خان حسن پروس سترګو والا دی، نو بس د چې حسن ولیدو او د حسن مالک ورته ووي چې ګورې ته کو ما حاصلې، نو ملغلره یم که نه، نو ما حاصلې ملنګ شه. نو غنی خان غاړه کېښودله، ټیک شوله، دا زور نه و، سو جمال و، حسن و، ښایست و.
بیا وای چې د فراق سلو سدوله یو لمحه د دیدن بس دی د غم زر کاله ایریږي یو بسره د مستۍ د فراق سل کاله د فراق سلو سدوله سل کاله نه سل سدۍ چې یو ځای شي یو سدۍ سل کاله دا سل سدۍ چې یو ځای شي یعنی یو انسان مونږ را جدای شو د الله نه ګورې چې څومره لکونه کاله زمونږ وشو چې مونږ لکه په پرده کې یو که نه او بیا به په پرده کې یو لکه غنی خان چې په یو نظم کې وایي په لکه کاله اودي وي یو ساعت لرا بیدار شي څو لکه به نور اودي وي چې روان د مرګ په لار شي که نه نو دا هغه جدایي ده بېلېدل دي د دې بېلېدو څومره وخت وشو پته نه لګي په سلونو سدۍ به کېږي خو چې کله یوه ګړۍ زمونږ د دیدن د الله سره وشي دا ټول فراق دا ټول جدایی دا ټول هجرانونه به هیر شي یو انسان سل یعنی سل به ته سو یم که نه یو انسان شل کاله په جیل کې خو چې څنګه د جیل نه بار ته راوځي نو د ده دا خیال یې چې ما چېرته اړو جیل تېر کړی نه دی اتیار سیری یو انسان روژوي او سم تږی شوي او څنګه چې دی اوبه وڅکي د ماښام بانک سره نو بس چې تندی سړی شي بیا تې د ورځې چې څومره تږی شوی وو څومره وږی وو هغه تندې او لوږې تېرېږي نو دغه رنګ یې د الله تعالی سره د مینې معامله ده چې کله مونږ د الله نه په فراق کې یو بس چې یو پېره زمونږ دیدن وشي د هر څه به بیا هېري د دنیا هره ناکردۍ به زمونږ هېره شي نو د فراق سلو سدوله یو لمحه د دیدن بس دی د غم زر کاله ایرې کوي یو بسره د مستۍ زر کاله د غم چی که نه بس د مستۍ یو بسره راوالوځي دغه زر کاله د غمونو یو بسره ایرې کوي ختم کړي یعنی الله تعالی یو داسې ذات دی چې کله مونږ الله ووینو نو هر څومره سختې چې په دې انسان تېرې شوي دي دا به ټولې زمونږ نه هېرې شي بیا به انسان اړوغوی نه چې یاره ما په دنیا کې چېرته سختې تېرې کړي دي وایي چې زما خو په موضوع سر دی د مخکې نه ټیک شوله دا ولې الله به زمونږ یاري او الله د الله دیدن به زمونږ نصیب شوی زما عزتمنو دا د غني بابا دوه خبرې دي چې جانان ورته کړي دي او په هغې کې د ټولو نه غټه خبره دا ده چې یاره مونږ دې ځان ملنګ مزاجه کړو بادشاهیې مه خوښوئ غټ غټو خلکو سره یاري دوستانی چې دي د دې کوشش مه کوئ او چرته غریبي چرته محتاجی د هغه سره رشته یاري دوستي دا کول پکار دی زما عزتمندو نو په دې باندې الله خوشحالیږي او چې کله زمونږ په زړه کې تکبوري کبري الله به چرته وینو نو د زړه نه تکبر لرې کول غواړي او بادشاهت او مالداري د دې تمنا مه کوئ تمنا کوئ چې الله زمونږ شي زما زمونږ دا د غني بابا خبرې وکړو چې ستاسو خوښ شوي عمل به پرې کوو الله خوشحاله کړه.